سلامونه ستړي مشئ په خیر راغلی د تاشام خپرونې ته په دې هیله چې روغ جوړ او د صحت په جامو کې پټ اوسئ میوند اقبال یم نن بیا هم د یو ساعت لپاره ستاسو د کورونو میلمه یم د تاشام خپرونه کې او همداراز لکه د تل په څیر په نننۍ خپرونه کې هم ځانګړی میلمه لرو چې ستاسو لپاره مو راغوښتی هغه کومې پوښتنې مشکلات چې دي هغه به راسره حل کړي او پوښتنو ته به مو ځواب راکوي د نفت و ګاز امیر مولوي محمد ناصر آغا جان دی چې د کابل د نفت و د ګازو امیر دی نو د هغه څخه مخکې چې امیر صاحب ته ورشو لاړ به شو به ګورو چې موږ امیر چیرته ده فیصل عاصم صاحب سلام شامت بخیر. سلام و شام همه بخیر هموطنان عزیز و نازنین. بازم به یکی از گزارشات تازه ما از یکی از رستوران‌های شهر کابل در منطقه لیسه مریم خوش آمدیم. فیصل عاصم هستم. بازم خدمت شما میوند عزیز سپاس فراوان که مرا از استودیو موقع دادید تا بیایم از این سایه پر جمع جوش یک گزارش تازه برای هموطنان تهیه کنیم. در این شب و روز دوستا شما میبینید که ما به رستوران ها مراجعه میکنیم و حال احوال هموطنان ها را میپرسیم. اینجا یکی از دوستای بسیار عزیز ما را پیدا کردیم که برگر بسیار مزه‌دار و مشتریای خاص خود هم دارن. میریم با اینا صحبت آغاز میکنیم و ببخشید دیگه اجازه باشه. امیدوارم که همه هموطنان دارای صحت کامل باشن و روزهای زمستانی را به خیر سپری کنن. سلام شامتان بخیر. خب این بزرگوار هم آشناست نمیفهم هم دوست ماست که تصادفی سر خوردیم با هم یک دوره درس‌های مکتبم فکر کنم یک جای ختم کردیم. سلام. سلام علیکم. خوب هستید؟ صحتمند خیراتی. شامتان بخیر باشه. شام شما بخیر تشکر. خب نام شما؟ نجیب عزیز مسئول این رستوران هستن و نجیب جان برای ما میگن که اینجا اینا چی تهیه میکنن برای هموطنا و چطور از کاروبار و روزگارشون. بخیر باشید محترم. ما خود رستوران است که غذا شاملش پیزا، شورما است، کباب است، مرغ است، منتو است، قابلی است و برگر وطنی است، چپلی کباب است. بله. خب بسیار خوب. دوستای اینجا که قسمی میبینین یک فضا که خیلی کلان و باز به اون قسمت دوستای ما چپلی کباب آماده میکنن. اینجا هم چپس یارا تهیه میکنن و به این شکل چی گفتین دیگه؟ بیف برگر گفتین؟ بیف برگر، شورما برگر. بله. بیف برگر و شورما برگر است. چطور از کاروبار در این شب و روز زمستان؟ شکر خدا خوب است. بهتر است. نجیب جان بسیار اما تو کوتاه جواب میده. خب میشه بگوین که اینجا چقدر کارمند دارین؟ به چی تعداد است؟ تعداد کارمندای ما 18 الی 20 نفر است. بله دیگه شب روز مصروف. هموطنا از کجا میان اینجا؟ و هموطنا از ولایت هم است، از داخل کابل هم هستند، چهار اطراف ما هم هستند. بله. خب بسیار خوب. خب نجیب عزیز با دوستای دیگه صحبت میکنیم ببینیم که این رفیق ما چی کار میکنن. سلام شامتان بخیر باشه. شام شما بخیر صحتمند هستین. نام مبارک شما؟ نام من ادریس جان. ادریس. خب بسیار خوب. یک چند شب پیشم با یک از دوستان مصاحبه داشتیم اسمشان ادریس بودن دمی دست آمده بودیم. خب ادریس جان برای ما میگه که چی تهیه میکنه در این رستوران؟ حالا مرغ بریان، برگر، شورما. خب بسیار خوب. آماده میکنیم. چطور از کاروبارتان و میشه نمیشه؟ والا شکر خداست میشه. خدا تو کاروبار صحیح نیست. خوب است. خب شما اینجا کارگر هستین دیگه درست؟ بله. از چند صبح میایین تا چند شب کار میکنین؟ 6 صبح تا 11 شب. خب 6 صبح تا 11 شب. خو نیست دیگه؟ خو از که 11 باشه ما دراز. بی خویز دیگه. خود دیگه باش که ما استاد نجیب بگویم که سرتون یک ذره کم فشار بیاره نه؟ نه دیگه استاد نجیب هم بیادر ورز دیگه. خب برو رفیق که از در تار رفاقت هستی دیگه. خب بسیار خوب. خب درست است باش که اینمی ماما جانم خوشخوی آدم معلوم میشه. اینجا ما جای نمیشه مال دی. خب خیر کم گپ میزنیم. ماما برای ما میگه از کدام ولایت است؟ جلال آباد. نام خدا چی خوب یک استایل اما تو وطنی داری. خب از ولایت جلال آباد خودت وظیفه چی است ماما جان دیگه؟ کباب. چبلی کباب وطنیه؟ وطنی. خب چبلی کباب از چقدر وقت میشه بلد شدی و چطور در کابل آمدی؟ در کابل آمدیم، در پشاور یاد کردیم، در کابل آمدیم. فامیل خانواده در وطن است یا اینجا؟ وطن است. بچه‌ها جوان شده دیگه جوان شده. خب بسیار خوب. خودت دیگه شب و روز در می رستوران کار میکنی؟ رستوران کار میکنم شب و روز.
نامتان نپرسیدم بزرگوار. عبدالقیوم. عبدالقیوم. خب ماما جان دیگه چون دری زیاد صحبت کردن نمیتونن دیگه، به او خاطر مرا گفتن که مزاحم من نشین. خب مصروف هستین، مزاحمتان نمیشیم. وقتتان خوش، آرام و آسوده باشین. قربانتان. اجان. خب باز میبینی بخیر. خب دوستای عزیز، اینجا قندولک هم هست همراه ما. باش که ای برای ما خدا معرفی کنه. سلام. سلام. نام خدا چقدر دل گردکت. فکر میکنم که استاد نجیبی بچگکتان است و او هم خب سلام. او نام خدا. سلام. نام چی است؟ ایمان. اوه، یعنی نام بچه که ما ایمان است. خب نام خودت چی است؟ اسما و ایمان. اسما و ایمان میگه که چی میکنه در این رستوران؟ که پدر جان خود کمک میشه؟ بله. خب چی میکنی تو؟ اینال بر ما قصه کن. کار میکنی؟ آفرین. خودت چی میکنی بچه؟ ما هم کار میکنم. اینه دیگه لالا نجیب گیرید کردیم سر از هم کار میکنی نه؟ نه خیر نه که امروز اینا کار نمیکنم. اینا جای رفته بودن باز حال آمدن شب است امروز من خانه میرم. آجانا. خب چکر رفته بودین یا کالا خریدن رفته بودین؟ چکر. خوش داری چکره؟ ها. در خوردنی ها چی را خوش داری؟ بسکیت. نه در این قدر رستوران کلان آخر بیسکیت؟ لوبیا. خودت چی را خوش داری؟ بامیه. یک دفعه لوبیا گفت، یک دفعه بامیه. چه خوب نام خدا قندولک هستن. خب خدای پاک ساله کلان نشان کنه. تشکر. بسیار خوش شدیم که با شما صحبت کردیم. وقت خوش، اوقات لحظات خوش داشته باشین. هموطنان عزیز و نازنین، گزارش بود از باش که زیاد صحبت کردم. یک دم راستی هم میگم گزارش بود از سایه سرک گلای پارک لیسه مریم. امیدوارم گزارشی که براتون تهیه کردیم مورد توجهتون قرار گرفته باشه. فراموش ما نکنید. منتظر نظریات نیک شما هستیم. مایمند عزیزم سپاس. لحظات اوقات خوش داشته باشین. تشکر حاسم عزیز، قربانت، خانه جواد و بسیار زیاد تشکر که گزارش های لایف با ما تهیه میکنی. نو ورځئ لاړ بشو دمې پلوري دمې ته چې لاړو له دمې نه چې بیرته راغلو خو مخکې له دمې څخه بیا هم پروډیوسر بیا موږ ماغزه خوري چې ولې نه وایي. زموږ د واتساپ شمیره ده 0 کولی شئ خپل ویډیویي پیغامونه موږ ته راواستوئ د 25 نه الی 10 ثانیو پورې باید واوسي. موبایل په دې ډول باندې ونیسئ، موږ ته یې راواستوئ، موږ یې ستاسو په خدمت کې یو، موږ یې بیا بیرته ډالۍ کوو تاسو ته. او یا که کومه نیوکه یا وړاندیز هم لرئ موږ یې تاسو خدمت کې یو. یا که په شاوخوا کومه ستونزه وي یا مشکلات وي نو هم تاسو کولی شئ موږ ته پیغام راواستوئ. موږ به دولتي چارواکو سره ستاسو مشکلات شریکوو او د حل لاره به ورته را پیدا کوو. ورځئ دمې ته او له دمې چې راوګرځېدئ امیر صاحب د نفت او د ګاز د کابل به راسره میلمه وي. بیا هم هرکلی په خیر راوګرځېدئ خپرونې ته. د تا شام خپرونه ده او له شنبې تر چهارشنبې زه میوند اقبال ستاسو په درنه خدمت کې یم. سره د یو ښه او خوږ ملګري چې په نننۍ خپرونه کې هم پوهېږئ دوستانو داسې یو څوک مې راوستی دی چې واقعا موږ ورته اړتیا لرو او کومې پوښتنې چې زموږ ستاسو په زړونو کې دي هغه به ترې کوو. نو په نننۍ خپرونه کې مولوي صاحب محمد ناصر آغا جان دی راسره چې د کابل د نفت او د ګازو امیر دی. ورته ښه راغلاست او ستړی مه شئ. مولوي صاحب په خیر راغلي خپرونې ته. خیر اوسئ. تاسو ته مننه درڅخه کوو. تاسو له ټولو کارکوونکو مننه کوو. خیر اوسئ. امیر صاحب راځم د هر څه نه مخکې چې زه د پوښتنې شروع کړم. په غوسه خو نه یې، خفه خو نه یې داسې نو دا وچولی یم لږ تروش و معلومه له خدای دې لږ کوي چې څنګه یخې هوا سره مخکې له دې چې نورو پوښتنو ته راشو دا یخ د کابل دا واوره او دا یخک بندانو مخامخ شوی و سره؟ دا پوښتنې خو که له مجاهدینو چې وشي زما ډېر اسانه جواب یې ورکړي. په دې چې دا ټول هغه شیان دي چې مجاهدین ورسره بلد دي. مطلب مخکې چې موږ د دې مخکې کوم ژوند کړی دی په هغو ځایو کې دلته به وسایل وي، هلته وسایل هم نه وو خو هلته هم برداشتېدل. خو دلته الحمدلله هر څه شته، هر څه رسېږي. موږ ډېر خوښ
داسې کومه خاطره د هغه شته مولوي صاحب مثلا لکه زه خو چې هر کال یو 2 ځله ونه لوېږم په دې یخکو په دې هغه کې نو هغه یخک ته یخک نه کله داسې شوی چې غورځېدلی اوسي په دې یخک کې فی الحال په دا اوس حالاتو کې خو مطلب دا اوس شرایط دی نه دي چې مطلب موږ په یخک باندې وګرځو یا هغه مخکې خامخا به داسې دغه راغلی چې مطلب دغسې وي دا اوس شرایط خو وړکتوب کې یا نور هغو کې وړکتوب کې خامخا دغه رقم حالات راغلي دغسې وختونه راغلي یا په مدرسه کې یا بل ځای ډېر ښه نو راځم پوښتنو ته به راشم خپل نو تاسو د نفت او د ګاز د امر په حیث څه اصلاحات مو راوستي دي په امریت کې اصلاحات خو الحمدلله په ټول افغانستان کې تاسو ټولو ته ښه معلومه ده په ټول افغانستان کې یعنی په هر ولایت کې او په هر بخش کې اصلاحات لکه لمر داسې روښانه دي چې هر ځای راغلي دي او دغسې وي د موږ په دې باندې شکر کوو چې الله رب العزت د موږ په وجه باندې هم یا د موږ له موږ سره چې دلې دا کوم مدیران صاحبان دي یا مطلب د موږ نور کارمندان را سره دي د هغو په همکارۍ او په همغږۍ باندې نو الله رب العزت اصلاحات راوستنې دي ډېر راوستنې په دې کې هېڅ شک نشته خو هغه اصلاحاتو یو ترتیب یو دغه یې دا رقم یعنې چې موږ کوم اصلاحات راوستنې دي الحمدلله 80% اوس د موږ د ټانکي تیلو چې کوم مشکلات ولو یا به مطلب د ټانکي تیلو کې سرغوچان دغ کول پرې کول هغه ختم سوي دي یا مطلب په میترخانې کښې به دا ملګري ورللو هغه خلکو به مطلب یو زور ورسره کول په یوه واسطه او په بله واسطه باندې زه مطلب د چا یم زه د چا یم زه د چا یم خو الحمدلله په دا 2 وارې میترخانې کې هغه شیان دومره کنټرول سولو چې د میترخانې چې کوم هیئت لاړ شي څوک نه دي ورته درېدلي چې یا ته ولې دی که یا دا رقم کوي کنې مخکې داسې حالات و چې دا موږ لیدو یا موږ اورېدو یا چې دا موږ رالو له موږ ته مطلب حال راکول کېدل چې پلانکی نمبر ټانکي تیل ده هغه موږ ته وایي چې تا ته اجازه نشته چې دلته نه میترخانې وکړي نو الحمدلله هغه میترخانې کېږي نور اصلاحات مطلب د دغه په باب باندې د لیتر د کمي په باب باندې موږ خپله راوتلي یو له موږ سره یو ریاست د ریاست پرچون نو د هغو په همغږۍ باندې د هغو په شراکت باندې خپله رئیس صاحب هم راسره و دغه د ریاست پرچون رئیس صاحب موږ راوتلي یو دا ټانکي تیلو ته به ورغلو ټانکي تیلو کې مطلب د لیټر یې مې چیک کړلې په تقریبا ډېرې جیو کې مشکلات و یعنې تقریبا داسې جیونه هم راغلي دي چې په یو لیټر کې 6 سي سي هم کم و 6 سي سي بعضې کې بیا 5 سي سي 4 سي سي 3 سي سي هغسې به کم ول هغه نو موږ هغه د موسم په وجه باندې دغه په وجه باندې هغو ته موږ مطلب جریمه نه ورکول چې دا 6 سي سي به کم ولو یا به مطلب 15 سي سي کم هغو ته هم جریمه ورکول خو وروسته له دې چې بیا موږ مطلب یو 2 هفتې موږ دا رقم راووتلو شاوخوا وګرځېدو له هغو وروسته چې بیا موږ وکتل الحمدلله 80% اصلاحات راغلي ول یعنې لیتر کمي سوله یا به لیتر کم ول هغه مشکلات حل سوي ول د میترخانې په باب باندې د په اوله میاشت کې چې موږ ټانکي تیلونه ولیدلو تقریبا و تخمینا در 100 پورې در 80 پورې داسې ټانکي تیلونه و چې موږ مورلاک کړو مورلاک مو کړو له دې کې مشکلات ولو هغه مشکلات بیرته بیا مطلب دوی به بیا مراجعه کوله چې مورلاک به هلته مراجعه کوي بیا هغه کوم اصول چې دي هغه اصول تطبیقیږي له اصولو وروسته بیا د موږ خپل یو سیار ګروپ ته نو هغه الحمدلله ښه بااعتماده ده له خلکو سره په ښه رویه باندې په ښه ترتیب باندې نو بیا هلته ورځي هغه مشکلات یې ورخلاصوي عامر صاحب که چېرته مثال هغوی په 2یم ځل باندې تاسو ورځئ چې تغییرات یې خپل اصلاحات یې پکې نه دي راوستي بیا هغوی ته تاسو کومه جزا ټاکئ فلحاله که د تا ورته فکر یې فلحاله له دا خلکو سره موږ ډېره ګزاره کوو دا یو وړه کیسه به داسې وړه غوندې درته وکړم داسې مطلب د کیسه دا درازه ده د ټانکي تیلونه په کابل ولایت کې په هر ولایت کې به لري خو په کابل ولایت کې به اتحادیه لري بیا په دا هر سمت کې دوی خپل نمایندګان لري زه چې رالم دلې وار له وانه ما دا خلک دا نمایندګان مې راوغوښتل دغو ته مې ورته وویله چې دلته له موږ سره په اصولو کې په پلانکي و پلانکي و پلانکي و پلانکي شیانو باندې د تاسې ټانکي تیل یا یوه پایه دا کیدی شي مورلاک شي نو لحاظه چې موږ درځو د موږ هیئت درځي له دې مخکې
د موږ نه لورېږي چې په دا خلکو باندې دا جریمه راسي. تاسې نمایندګان یاسته، تاسې زر افغانۍ د میاشتې له دا ټانکې چې اخلئ، دا ځان ته حلالې کړئ او دا حلالېږي په دې چې د ده غږ در ما را رسوي، د ما غږ هم در ده ور ورسوه او دا مشکل خلاص کړه، دا مشکل حل کړه. نو هغه یو وخت کې ما دا نمایندګان بیا راغلي وو، موږ په مجلس کې راستو، ما دا نمایندګانو ته ورته وویل چې ما تاسو ته کومه خبره پلاس در کړې وله، هغه له نیسته سره برابره سو. په دې ښه هم نه ولګېده. وایي تا موږ ته راته وویله موږ دې نیست کړو. ما نو نیست تورې که سپینې دي الله بنده، موږ تاسو ته وویله یو وظیفه مو درکړه، اول خو باید دا وظیفه تاسې خپله اجرا کړې ولای. تاسې نماینده یې، تاسې مطلب یو کار کوئ، تا یوه اتحادیه جوړه کړې ده، د اتحادیې په مقاصدو باید چې پوه یې. بیا که نه یې پوه، اتحادیې مقاصد باید چې رئیس تا پوه کړي، بیا باید چې برلاسي تاسې وکړي، ورسئ د مشکلات حل کړي د خلکو. خو ما ځکه ما درته وویله چې هغه نه دي سوي، که هغه سوي ولای دلته چې ما ته ټانک تېل والا راسي، زه ورته وایم چې وسړیه ما خلک در لېږلي دي، نمایندګان مې در لېږلي دي، پوه کړي مې یاست، خبر کړي مې، موږ نه غواړو چې موږ تاسې تر منځ د یوه ترخه خبره هم راسي. نو چې بیا مې در ولېږل، هغه درغلو لاله، بیا هم تاسې نه اصلاح کېږي، نو موږ مجبور یو چې هغه اصول در باندې تطبیق کړو. کنې اصول خو په اصولو کې دی نه دي راغلي چې تا اول نمایندګان راوغواړو، خو موږ هغه د خپل دغه په باب باندې د مطلب له دا خلکو سره د موږ ښه ارتباط جوړ سي او له خلکو سره د موږ ښه تعلقات جوړ سي، په دغه وجه باندې موږ دا کار کړی. والا کور مو ودان، تاسو مخکې له مخکې ورته وایئ چې دغسې د دغه پلانونه لرو، مخکې له دې چې موږ عملي کړو تاسو یې عملي کړئ. تاسې عملي کړئ، مشکل مه جوړوئ. بیا به موږ بیا چې کوم وخت بیا د موږ هیئت تللی ده، بیا د مشکلات پیدا سوي دي، بیا له هغه وروسته جریمه سوې ده، هغه اصولي په هغو جریمې په باب باندې بیا له هغه وروسته چې دا کوم ټانک تېل مو ور جوړ کړی، که بیا بالفرض و تقدیر ای تاسې پوښتنې ته اوس راځمه که چیرې دوی راولاړ چې دوهم ځل لپاره داسې دغه وکړي، دا اول خو دا پیښیږي نه، بیا کله کله وخت شاز و نادر پیښیږي، په هغو کې بیا موږ ګزاره کوو، ګزاره ورسره. بلکل. مولوي صاحب تاسو د جریمې په اړه ویلې، جریمه خو حرامه هم ده چې یو څوک نقدي جریمه کېږي، که څه رقم داسې په قانون کې مو یا هغه کې، بیا تاسو سره کوم جریمه کوئ؟ دا دې ډېره ښه پوښتنه وکړله. په دغو باب باندې ډېر خلک له موږ څخه هم پوښتنې کوي، کله وخت رام سي، کله وخت مطلب یو بل په یو نامه په بل نامه باندې یا په یوه طریقه په بله طریقه باندې د اوازه هم خپروي سره چې دا خو دغه رقم ده. نو په دغو باب باندې یقینا هم دا په تعذیر بالمال کې راځي، په تعذیر بالمال کې دا راځي. نو موږ د رئیس صاحب عمومي په همغږۍ باندې د هغو په شراکت باندې موږ دا موضوع واخیستله، د موږ د امارت اسلامي چې کوم قضا ده، قضای امارت، دغو ته موږ دا موضوع وړاندې کړې ده. بیا په دې باندې ډېر بحثونه سوي دي، مطلب دا جریمه خالي د موږ مربوط نه ده، د ترافیکو مربوط هم ده، دغسې نور جیو کې مربوطات نه. نو اخر موږ ته یو داسې دغه راغی، جواب موږ ته راغلی ده چې تاسې جریمه واخلئ. اول خو دلته د قاضي په حکم باندې جریمه اخیستل صحیح ده، چې قاضي درته ووایي، قاضي خپل دغه ورته لري چې مطلب په دغه خپل وجوهات ورته لري، دغه وجوهاتو په بنا باندې قاضي په خوله باندې کولی شي واخلي. نو موږ ته بیا دا دغه راغله چې مطلب تاسو به داسې کوئ چې په بانک کې به د جریمې لپاره یو ځان ته اکاونټ جوړوئ، مخ ته یعنې دغه پیسو استعمال هیڅ چا ته هم اجازه یې نه ده ورکړې، فلحاله اجازه نسته، فلحاله اخیستل یې موږ یې اخلو، په دغه د جریمې په اکاونټ کې جمع کوو، خو د استعمالولو اجازه یې نسته. داسې مخ ته بیا به څنګه استعمالیږي، په دې کې به څنګه فیصله راځي، هغه پوښتنه که مطلب بیا تاسې مخ ته له مسلانو څخه وکړي، پاته فلحاله د اصلاحاتو لپاره د دغو لپاره موږ ته اجازه تسلیموي. یعنې پیسې به مو جریمه څونه راټوله کړي؟ نو معلومات نه کېږي، دا خو هلته د موږ عواید مجموع راځي، بیا موږ هلته مطلب دغه یې کوو، ارزیابي یې کوو چې مطلب دومره عواید دي، دومره کمیشن بهتري ده، دومره دا شی ده، خو غالبا در 3 لکو روپو پورې، در 4 لکو روپو پورې دومره راځي. یعنې یو څه شوي دي. نو خامخا امیر صاحب دا راته وایي چې د عوایدو په اړه وغږېدو، څونه عواید مو راټول کړي دي، مثلا په عوایدو کې څومره تغیرات راغلی؟ مخکې به که نه غواړم چې خدای نخواسته کوم څوک راز کې خفه شي یا زه د کوم چاته توهین وکړم، نه، کله به چې کوم څوک عوایدو کې و هغه به د نورو نه مثلا ډېر مالداره و، عواید به نیمه یې جیبونو ته، دا واقعیت ته په دې څوک سترګې نشي پټولی.
و څنګه اوس عواید ټول راټولېږي عوایدو کې څومره زیاتوالی راغلی څومره کموالی راغلی عوایدو کې خو یقیني هم زیاتوالی ډېر راغلی ده ډېر زیات په مجموع کې که درته ووایم نو تقریبا د موږ چې اول وارې راغله اوله به خامخا نابلدتیا وي نو په هغه نابلدتیا کې مطلب زه چې راللم نو په هغه شپو کې دغه سوې وه ده مترخانې سوې وه نو له هغه وروسته د 3 تاریخو وروسته د اکرب له 3 تاریخو وروسته کار نو هغه په ما پسې نسو شمار نو عواید 3 میلیونه ولو 3 میلیونه نو بیا دا بله میاشت مطلب د قوس و د جدي د قوس کې الحمدلله عواید 2 میلیونه 15 لکه څو ته ورسېدل 3 میلیونه 2 میلیونه بیا یعنی که د تحدیث بالنعمت په وجه باندې ووایم د دغې جدي د میاشتې 8 میلیونه 15 لکه څو زره څو نو دا عواید یعنی په دا 2 میاشتو کې دغې اندازې ته ورسېدل نو ښه مالدار هستئ امیر صاحب اوس فعلا دا پیسې به چیرته وزارت مالیې ته ورکوئ بیت المال اکاونټ ته یې لیږئ یا خپل په حساب کې جمع کوئ بیا خپل گزارش ورکوئ نو گزارش خو یعنی که دغه عوایدو گزارشي که د نور گزارشات دا ټول موږ رااخلو په میاشته باندې بیا ربعوار ده بیا د 2 ربع ده بیا مطلب سالانه بیلانس بیا جوړیږي دا ټول موږ دغسې ترتیبوار بیا رااخلو بیا ریاست عمومي ته ورکول کېږي له ریاست عمومي څخه بیا وزارت ته ورکول کېږي او پاته جمع کېده خو هغه د بانک ملي ده هغه کې جمع کېږي خپله تعرفه ده اخلي دلته راځي تعرفه واخلي ته د ځي بیا بیرته موږ ته د بانک اویزه راوړي خیر اوسې امیر صاحب یو دمې وخت یو وړه دمه به واخلو بیرته به راوګرځو ورځئ دوستانو دمې ته او له دمې چې راوګرځېدې بیا به خبرې وکړو بیا مرکلی په خیر راغلی خپرونې ته او امیر صاحب د نفت و ګازو د کابل را سره ده مولوي صاحب محمد ناصر آغا جان چې تاسو ټولې پیژنئ او ځینو خپرونو کې هم تاسو لیدلی دي چې یو خپرونه موږ یې تاسو لیدلې وه چې مرلا کوئ ځینې تیلو ټانګونه و لازم د ګازو په اړه امیر صاحب ګاز ولې دونه لوړ شول ډېری خلک دي چې اوس ګازو ته ډېره اړتیا لري وس او توان یې نه رسیږي مثلا که فکر وکړو خیرخانه کې یو قیمت ده د ګازو په کارتیناو کې بل قیمت ده په ارزان قیمت کې بل قیمت ده د ګازو د دکاندارانو پرچونو د هغه چې خرڅوي په دو هم تاسو حاکمیت لرئ دو ته هم تاسو کوم طرحه کومه پالیسي جوړه کړې نو یقینا په مجموع کې چې موږ ورته ګورو د هر شي لپاره هر چا په هر یعنی هر شرکت د خپل آینده لپاره خامخا یوه طرحه جوړوي بیا هغه طرحه ډېر وخت چې وسي مطلب په طرحه باندې کار وسي هغه کار په مخ ولاړ سي یا خنډونه کې پیدا سي هغه وسي ضروري ده بالکل یقیني ده چې په دې کې موږ یو طرحه ورته لرو نو خصوصا د موږ چې مطلب رئیس صاحب عمومي ده یا د موږ د پرچون چې کوم ریاست ده نو په هغو باب باندې موږ انشاءالله در ډېرو جویو پورې موږ اقدام هم کړی ده نو د هغوی یو مثال مطلب که درته ووایو چې مطلب موږ اوس فلحاله دی کړي دي چې د دغو د قیمتو د نرخ راکته کېدو لپاره موږ مخکې هم موږ بوزران درلودو خو بوزران مخکې دا رقم اوس د دې به ولاړو ډریورانو به خپل معاش اخیستل موږ بوزر به ولاړو بیرته به په هغه باندې بیا پسې راولېدل به موټر خراب ته پلانکی شی نسته هغه نسته دا نسته دغه نه ولو یعنې توزیع نه وله گردش نه ولو لیکن خرابی راکله معاش خو ور جبه را باندې تاوان اوس الحمدلله موږ په دې باندې اوس تقریبا د موږ نه بوزران دي نه موټره دي په دې کې تقریبا 15 موږ فعاله کړي دي هغه مو د ښار په مختلفو حصو کې د مختلفو دغه کې موږ دغه کړي دي یعنې تقریبا یوه طرحه یوې دغه موږ دا وینو چې مطلب موږ راولاړ سو په خپل د هر چا کور ته هغه یو د توزیع امیر صاحب د یو ورځ ما ته راته وویل ما دغسې ګپه پرې وکړه ما دا نورو ته ګاز ورکوي نو خو موږ ته یې هم راکړه موږ خو هم درځئ خلک وایي چیرې غواړې چې ورې در ورسوم یعنې دا زه د تحدیث بالنعمت په وجه وایم چې د موږ بوزران کولی شي چې دا ولایت څه کوي چې بل ولایت کې غواړم تا ته رسولی شي یعنې که په بازار کې نرخ د دې هغې 15 یا 90 یا 15 اتیا یي موږ 80 توزیع کړی ده
په اویا باندې موږ ورکوو دا خلکو ته. نو دا خلک خود به خود مجبوره دي چې دوی خپله راټیټ شي، که نه شي خپل نرخ نه کړي راټیټ، نو خوا داتې ټول خلک دغو ته هغه چې مطلب دا د خپله دولت چې کوم د نفت و ګازو چې کوم باوزرونه دي هغه راځي هغه یې امیر صاحب یو هیله د زړه مې یو آرزو مې دا ده چې داسې وخت به هم راشي چې په افغانستان کې لوړ تولید هم د تیلو ولرو او هم د ګازو ولرو. په دې کې شک نشته، شک په دې نشته کې هر یو کار که څوک غواړي چې مطلب دا کار دې په مخ باندې ولاړ شي، د دغو لپاره دوه شیان ډېر مهم دي چې هغه له فرضیاتو هم ده. یو اخلاص په دا خپله وظیفه کې، په دا خپل کار کې د خپل وطن لپاره. یعنې که اوس دلته موږ یو سوچ وکړو، یو فکر وکړو، موږ دلته یو ډېره غټه دعوه کړې ده، موږ د یو اسلامي نظام دعوه کړې. نو که الله دې نه کوي، الله دې نه کوي، موږ اخلاص نه وکړو، نو دا کار سره خرابېږي. نو به هر څوک په موږ باندې که کار خراب شي، هر څوک به په موږ باندې دلیل ونیسي. نو یو د اخلاص ډېر مهم ده، له فرضیاتو ده. دوهم صداقت بشکه ته چې کوم کار کوې، په کوم لیول باندې یې کوې، له چا سره یې کوې، نو ته باید چې په خپل قول فعل په دې کې صادق یې. بلکل. دا نه معنا چې مطلب اوس څوک تا ته یا په یوه ترتیب باندې یا په بل ترتیب باندې یا په یوه طریقه یا په بله طریقه باندې وروره تا ازمایي، یعنې ازمایښونه در باندې کوي. تر هغو مخکې ته خپله دا شی له ځانه سره فرض وبوله. زه دا یوه خبره بیخي ډېره کوم، زه مسؤلیت فرض نه ده، خو د مسؤلیت حق ادا کول فرض ده. بشکه مسؤلیت نه ده فرض، نه سم کولی. د مسؤلیت ته په وس مې نه ده پوره، نه سم کولی، خو داسې کار به وکړو چې په وس مې پوره هغه به وکړو. بلکل. خو مسؤلیت فرض نه ده، خو حق ادا کول، حق ادا کول فرض ده. بشکه. یعنی رسیږو انشاءالله ورته. نو انشاءالله العزیز په دې باندې د ما یقین ده چې موږ دغه دوه شیان موږ په ځان کې راولو، اخلاص او صداقت راولو. او الحمدلله ثم الحمدلله. یعنې که بعضې خلک دا اعتراض کوي چې له پورته خوا تاسې مطمئنه یاست، موږ یقیني له پورته خوا څخه دونه مطمئن یو چې د موږ په مسیرانو په دغو باندې موږ دومره اطمیناني یو چې یعنې یقین وکړه زه خو کله وخت د خپل مشرتابه په د خپلو مسیرانو په باب باندې یا یوه خبره واورمه، یعنې نیکه خاطره واورمه، یا مطلب یو نیک دغه یو اقدام یې ووینمه، نو یقین وکړه ما ته هغه قول رافیات شي چې وایي که څوک د الله والا ویني په دې دنیا کې، نو چې هغه وویني د هغو په لیدلو سره به الله ورفیات شي. موږ په خپلو مسیرانو باندې یقینا هو به هو دغه رقم دغه نظر لرو خپلو مسیرانو. امیر صاحب دا مې تاسو په اصطلاح باندې یو ګپه غوندې وایم، زه هم په دې ټانګ ټیلو باندې ځان خوشي کوی شم، ورته یم چې زه امیر صاحب د لافته پېژنم، که کوم ورالی دې وکړه شکایت دې کوم، شکایت کوم لاره شته تاسو ته د شکایت کوم مرجع لرئ چې موږ اوس شو کولی د یو عام وګړي په توګه باندې کوم مشکل سره روح کېږم راشم تاسو خبر کړم؟ نو دا د اصلاحاتو یو جز ده، د شکایت د اصلاحاتو یو جز ده. نو که دغه ته موږ دغه جز ته موږ زمینه نه کړو برابره، نو بیا فایده څه شو؟ که زمینه نه شي ورته برابره، بیا اصلاحات راځي څنګه؟ نو موږ ټولو ټانکې تیلو ته ویلي دي، هر چا ته م ویلي دي، په عموم کې ما لا دا هم دغه کړې ده چې موږ به یو دوه درې د تلیفون شمېرې یا د واتساپ شمېرې دا به ورکوو د ټانکې تیلو والا ته، دغو ته به وایو ستاسې ته خلک راځي، د زاړه ملګري هم درته راځي، او که چیرې مطلب درته راسي، نو په یو نامو یا په بل نامو باندې تاسې څخه د یو شي غوښتنه وکړي، یا د تیلو غوښتنه وکړي، یا د نغدو غوښتنه وکړي. کله کله وخت دا ټانکیان هم خالي که چیرې موږ غوښتنه درڅه وکړي، تاسې کولی شئ له موږ سره شریک. لکه زه ورشم ورته وایم چې زه امیر صاحب پېژنم 2 لیتره زیات واچوه. یاره اوس بیا نه درته واچوي، مخکې کېدی شي درته اچولي وای. ښه ډېر ښه. امیر صاحب څو نفره لرئ تاسو خپل پرسونل کې؟ د امریت تر لاس لاندې مو څو نفره دي؟ موږ خو مربوط تقریبا یو خو د موږ د خپله دفتر د امریت دفتر ده، نو 3 دانې ذخایر لرو.
یوه د دوه ذخیرې د تیلو دي او د یوه ذخیره د ګازو ده. نو فی الحال خو موږ دا د 1401 تشکیل لا نه ده جوړ کړی. ډکې دي که تشې دي د ذخیرې؟ ذخیرې خو اوس خو خالي شوې، اوس تشې شوې. نو د 1401 تشکیل مو لا نه ده جوړ کړی، په هغه باندې خو هغه د ریاست عمومي له طرفه کار پرې روان ده، هغه به یو ترتیب ورته جوړوي. فی الحال چې مطلب موږ دا خو تاسو ته در معلومه ده ډېر کسان داسې دي چې مطلب هغه د خپلې وظیفې پرېښي دي تللي دي نورو ځایو ته تللي دي. خو ډېر الحمدلله له موږ سره دي، ډېر ښه په اخلاص باندې کار. پخواني کارمندان شته؟ پخواني اکثریت پخواني دي. اکثریت یعنې که داسې درته وایم چې 90-95% د دوی دي دوی دي. ښځینه کارمندان یې لرئ؟ نو ښځینه کارمندان دي لرو یې، خو فی الحال یعنې ضرورت نه ورته لرو. یعنې که ضرورت شي راغواړئ نو هغه بیا د مشرتابه یا د امارت له طرفه څخه چې کوم فرمان ده په هغو کرمان باندې یعنې انشاءالله العزیز هغه رقم به بیا که ضرورت شو ورته بیا به له دوی سره موضوع شریکوو چې په کوم ترتیب د دوی له طرف څخه هدایات و په هغه رقم باندې به کار. بلکل. خیر اوسې. نو تعداد د موږ هغې ده تقریبا په دا یوه ذخیره کې موږ 22 نفره لرو کارمندان هم دي، مدیران هم دي. په دا بله ذخیره کې موږ 25 نفره لرو. او په دا ګازو مایع اکسید هم دلته خو بوزران هم دي، مطلب د تیلو توزیع مې یا راجم. نو هلته تقریبا موږ 120 نفرو پورې هلته موږ کارمندانو، مدیرانو، د اجران دا ټول لرو. په خپله په نمایندګۍ کې 15 کسه. 15 کسه. معاشونه ورکوئ؟ معاشونه خو تقریبا 3 میاشتو معاشونه خو دا اوس کې توزیع شو. توزیع شول؟ ټولو ته ورکړو. څونه وخت مخکې توزیع شول؟ دغه د قوس د میاشتې هغې د قوس د میاشتې په اخره کې ټول ته یو ځای باندې توزیع. جیګ معاش مو په امریت کې څوک لري؟ دا خو دې پوښتنه وکړله دې جواب موږ نسو درکولی. لکه موږ ته ډېر پخوالی او متل ده وایي د ښځو نه د عمر پوښتنه مه کوئ، نارینه ته د معاش پوښتنه مه کوئ. لکه اوله چې موږ یو کور کې مو وایو چې معاش چې څولی هغه له یو څه اندازه راټیټ کړو، نو چې کله خپل کور کې له وایو نو نورو ته به یې څه وایو. خیر دغه دا کومې دا لارې چې دي د کابل جلال آباد په لارو، دغه دا مثلا یا کابل په ښار کې د ډیری ګورو چې د بوشکو کې تیلونه یې کې دي، د هغه غوړیو بوشکې چې دي هغو کې تیل یې کې دي، دستفروشان موږ ورته وایو، په هغه باندې تیل خرڅوي، ډېر په ارزانه بیه هم ورکوي، تقریبا 20 روپۍ د ټانگ تیل نه ارزانه ورکوي. وای فقط وای دیگه خوب است، خب فقط موتر باز یک کمی کرکر میکنه. دا کوم تیل دی امیر صاحب؟ دا تاسو ورته اجازه ورکوئ د خرڅلاو یا دا له کوم ځای راځي؟ آیا دا تصفیه شوي نه دي؟ په دې حساب باندې کوئ. دا خو یوه مهمه یعنې په مجموع کې یوه خبره که زه وکړم، په هر ځای کې په هر دغه کې فی الحال هم لا 100% مشکلات نه دي حل شوي. مشکلات شته، نو هغه مطلب د یو څو وجوهاتو په وجه باندې به هر ځای مطلب یوه وجه لري. بلکل. د موږ دا مشکل شته، یقیني شته. په دې کې ریاست عمومي او ریاست پرچون دا ټول په همغږۍ کې دي. موږ له دا مخکې هم مطلب له ښاروالۍ سره هم په دې باندې مجلس کړی ده، له پخپله باندې مطلب د موږ د حوزو چې کوم دغو سره هم مجلسونه کړي دي. خو انشاءالله العزیز چې موږ محافظت عامه او ښاروالۍ او د تجارت چې کوم وزارت دا ټول چې یوې دغه ته سره ورسېږو، نو بیا به انشاءالله تعالی خدای کول د دغو په باب باندې موږ یو تصمیم ورته نیولی شو، یو کار پرې کولی شو. که نه ډېر خلک هم پکې په کار مصروفه دي. خلک کار کې مصروفه دي، بېکیفیته دي. دا تیل خلاصېږي غرضو سره مه کوئ، بیا به باله کوي چې والا ټول بېکاره شو. نو ما اول درته ویلې چې هغه د بعضې وجوهاتو په وجه باندې بلکل داسې جدي اقدام نه کوي. خیر اوسې، کور مو ودان. نو بعضې وجوهات شته. خیر اوسې. بیا هم یو دمې وخت را رسېدلی، ورځئ دوستانو دمې ته، او له دمې چې راوګرځېدې بیا به خبرې وکړو. ستړي مه شئ، بیا هم په خیر راوګرځېدئ خپرونې ته. امیر صاحب د نفت او د ګاز د کابل را سره ده او پوښتنې به ترې کوو. یو بله پوښتنه غواړم وکړم امیر صاحب، د
مخکې به که زیاتره وخت به دا امیرین به م چې لیدل تر څو چې چک پاینټونه به نه تېرېدي یعنې سکرتره نه دې شوه کولی د امیرین په اسانۍ باندې وګوري. تاسو ته څنګه مثال وخت نیول کیږي یا سکرتر لرئ نه لرئ یا هماغسې اخلاص چې هر یو راغی ورته چې وروره مشکل سیده تاسو ته راځي؟ موږ خو په دغو باب باندې یعنې په غره کې لا موږ لږ په تکلیف پیدا کېدلو په دې چې مطلب کله به د غره په یوه سر کې وو کله بل سر کې کله به چیرې وو کله به چیرې دلته خو نجی معلوم ده کله وخت دا رقم هم داسې چې موږ لا چوکۍ ته نه یو رسېدلي دی بیا راغلي وخت ناست هلته ناست دي نو هغه موږ د خپلو کارمندانو ته هم ویلي دي مدیران صاحبانو ته هم ویلي دي پخپله هم الحمدلله دغه عادت لرو نو د یو چا کار د یوه منټ لپاره هم باید چې نه ونځنډول خیر اوسې او په یوه یعنې په یوه طریقه هم باید چې دوی ممنوع نه شي چې مطلب مه راځي حتی که موږ د ډوډۍ په وخت کې په ډوډۍ باندې ناست یو الحمدلله ډېر وارې داسې شوي دي چې هغه ډوډۍ م پرېښې دی کار مو خلاص والا کور مو ودان نو ډېر وارې داسې م شوي خیر اوسې او پاته د خلکو کار هغه مو ورته ویل نشي وروره که کېدی سوای چې په کومه طریقه باندې د موږ مربوط یې موږ یې کولی سو ورته ویې که که نه سوای کېدلی ښه په خوشحالي ښه په طریقه باندې د خلکو ته ورته ووایه چې ورسه وروره دلته نه کېږي پلانکې ځای کېږي یا داسې نه کېږي داسې یې وکړه بس خیر اوسې دغسې وظیفه بیا خوند هم کوي خپله هم سړی خوند ترې اخلي او څوک چې درته راځي هم ډېر په خوشحالۍ وځي دا یې داسې مسؤلیت نه ده ما اول وار درته ویلی چې مسؤلیت کول فرض نه ده خو حق ادا کول یې فرض ده بلکل حق یې دغسې ادا کېږي چې مطلب که یوه ورځ مسؤلیت وکړه خو په خوشحالي یې وکړه بلکل خلکو ته د خلکو یا د خلکو ته خدمت وکړه بلکل خلک مه په عذابوه خلک مه متنفره کوه بس خیر اوسې الله دې ډېر عمر درکړي امیر صاحب په دې او الله دې هغه لوړ مقاماتو ته ورسوه چې انشاءالله خو زه خیر نور به یو وخت به انشاءالله افغانستان ګل و ګلزار وي راځم شخصي ته امیر صاحب په کارو په دې شیانو خو وغږېدو مخکې له دې چې تاسو امیر د نفتو شئ یا د ګازو جمهوریت کې مو کله چې دولت دلته جمهوریت و تاسو په کومو دنده درلوده کوم وظیفه مو درلوده چیرته وئ چیرته اوسېدئ موږ خو دغه اول وار چې امریکایان راغلو په هغو وختو کې خو زه کس یې ولم بلکې طالب العلم وم نو تقریبا له 2004 و 5 کال وروسته بیا جهاد شروع کړو نو په جهاد کې و بیا تقریبا په 2010 پورې دغسې فردي جهاد و بیا له 2010 وروسته نو بیا موږ یعنې د هغو وخت د دې امارت چې کوم مالیات په هغو کې مو یو څو وخت کار کړی تقریبا د 4 5 شپږو 7 کلو پورې تقریبا کار مو کړی نو له هغو سره ولو بیا خو نو په منځ کې به ساتي یو بندیخانه پسې راغله هغه بندیخانه سې مې تېره کړل هغو چې راووتو بیا مې 2 کاله د یوې ولسوالۍ ملکي مسؤلیت کړی نو له هغو چې وروسته 6 کال په دغه اوایلو کې نو بیا زه د پکتیکا ولایت د نظامي کمیسیون د رئیس ادارې وم د نظامي کمیسیون ادارې وم بیا خو نو دغه تحولات سره راغلو بیا هغه نظامي کمیسیون په قومندانۍ بدل سو بیا په قومندانۍ کې بیا هغه د دفتر د امنیه قومندانۍ چې د دفتر کوم رئیس دغه امیریت والا ته ولم بیا نو له هغوی چې بس دا دلته کابل ته راغلم په کابل کې بندي په افغانستان کې وي که بیرون د افغانستان یا بل هیواد کې بل هیواد کې بندي وي نه غواړم چې هغه ووایم چې څنګه بندي شوی څنګه خاطره دې را ژوندی کړم یا خدای نخواسته هغه هېڅکله موږ نه غواړو چې هغه بله خاطره دې راشي یعنې دردونکې وه امیر صاحب د ژوند نو خامخا خو که یوه طرف ته ورته وګورو دردونکې وه خو بل طرف ته چې وګورو چې د چا لپاره وله دا بیا خوندوره خوند بله په یوه طرف کې دردونکې وه چې مطلب دا د موږ بدن نو د موږ دغه دا شی نشي برداشتولی او دا بل طرف ته چې وګورو چې د الله تعالی د دین لپاره ده
نو بیا ډېره خوندوره وه. چا پسې ډېر خفه یې؟ یعنې مطلب د دې خپلو کورنۍ ملګری څوک چې خو یادېږي؟ یقیني هم ملګري مجاهدین ملګري شهیدان سولو. بیا داسې ملګري شهیدان سو چې هغه له موږ سره راسره ولو په یو وخت کې. یقیني ډېر تکلیفونه یې تېر کړو او په مجاهدینو پسې ډېر یقیني د ملګري شهیدان ملګرو پسې ډېر خفه یې. کله کله وخت یقین وکسي راپه یاد سي نو بیا زړه ته اطمینان نه وي، نه وي که نه؟ زړه ناقراره وي، ډېر سخت دی، ډېره سخت دی. او فیلحاله چې مطلب ډېر زور راکوي، ډېر دغه راکوي، درد راته کوي. د شهیدانو د کورنیو چې کوم یتیمان دي چې هغه د خفګان په حالاتو کې ووینمه، یا په یو مشکل کې ووینمه او هغه مشکل یې حل نه شي، نو بیا هغه صحنه ډېره دردونکې. بلکل د ملګري او د ورور درد دواړه یو شی دی یو شی که نه؟ بس نو غواړم چې بل خوا ته لاړ شو، لاړ شو یو نعت به واورو. که امیر صاحب موږ په خپرونه کې ځینې نعتونه هم لرو، چې هغه نعتونه دي چې موږ خپله ثبتوو او بعد له هغې بیا موږ خپل نشرات لرو نشروي. یو نعت به واورو، صحیح بیرته به راوګرځو. صحیح دی. ورځئ دوستانو نعت شریف ته بیرته راګرځو. رقت عيناي شوقا ولطيبة زرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا بالروضة سكنت روحي وجوار الهاز محمد. يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا بالروضة سكنت روحي وجوار الهاز محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. خب دوستان عزیز خوش آمدید به برنامه تا شام و از شنبه تا چهارشنبه ما در خدمت شما هستیم از نعت شریف که برگشتین. امیر صاحب نفت و گاز ولایت کابل با ما است و برنامه رو به پایان است و ناگزیر هستیم که خداحافظی کنیم. خب مخکې خدای پامانۍ څخه امیر صاحب که تاسو کوم پیغام لرئ هیوادوالو ته یا د هیوادوالو نه کوم غوښتنه لرئ نو د اریانا تلویزیون کامرې مو په خدمت کې دي، ازادانه ډول باندې ورته ویلی شئ. نو هیوادوالو ته خصوصا د کابل ولایت ولس ته دا وایو هغه که د موږ مربوط دي که د موږ مربوط نه دي،
که د موږ مربوط دی هغو ته خدای به خبره لرو موږ ورته وایو چې تاسې د خپلو د نفت و ګازو چې کوم اصول دي دې ته ژمن اوسئ موږ به هم انشاءالله ورته ژمن یو که ورته ژمن نه ولو تاسې کولی شئ چې راسئ موږ ته راته ووایاست چې په دغه ځای باندې دا ته غیر اصولي کار وکړو انشاءالله العزیز یعنې روبرو موږ ته ویلی شي او موږ به د هغو اجراءات په هغو ځای باندې کوو نو دا وایي چې مطلب نور بس دا دی چې هغه کوم مشکلات کوم مطلب په یوه طریقه او په بله طریقه ما کومې پیسې جمع کولې نو اوس هم د مور شودې شه بعد له دې مه کوئ بعد له دې پرېږدئ دا حرام دي په خپل اولاد باندې حرام مه خورئ پرېږدئ دا پرېږدئ نو تاسې خپلو اصولو ته ژمن سئ موږ هم انشاءالله اصولو ته ژمن یو نو د موږ اراده د موږ کوشش هم دا ده چې د موږ تاسې په منځ کې یوه ترخه خبره هم رانه شي او هیوادوالو ته ټولو هیوادوالو ته دا وایو چې دا مطلب یو د زړه یو درد ده د زړه یو درد ده هر وخت غواړم چې مطلب څه طریقه باندې د خلکو ته یو پیغام څه طریقه ورسېږي خو هغه د الله تعالی بیا ځان ته فیصلې کېدی چې د موږ دغه اواز د دغو ځایچه هیوادوالو ته الله تعالی ورسوي او الله رب العزت د دغې خبرې په وجه باندې د افغانستان جوړ کړي او د هیوادوالو د مشکلاتو له دغو چې ځان راته راخلاص کړي نو هیوادوالو ته دا پیغام لرو چې ټولو ته ښه معلومه ده تقریبا 40 42 43 کاله د موږ واړه ماشومان چې لا نه وو پیدا سوي هغه په دا جنګو کې ولولو پلرونه یې په جنګو کې وو پلرونه یې ولاړو دوی راپور سو دا جنګو کې ټول راپور سو اوس سپین ږیري دي نو د دغو ټولو شهیدانو د دغو ټولو آهونو نتیجه نن الله رب العزت امارت اسلامي موږ ته ایسته راکړه یقین وکړه داسې رهبران الله تعالی راکړي دي نور به څه نه وایم الله رب العزت یې دغسې با اخلاصه او با صداقته او په دراز عمر کې د الله تعالی ژوندي راته نو دا هیوادوالو ته دا وایي چې تاسو خالي دا یو سوچ وکړئ چې کوم خلک یا د مظاهرو په شکل یا د یو بل مشکل په شکل باندې مشکلات جوړوي یا یوه الله دې نه کوي الله دې نه کوي په یوه خامي پسې متوجه یي دې ته موږ دا پیغام لرو د خدای بنده خالي دا سوچ وکړه د چا په خولو دا کار کوي چات یې کوي د چیش لپاره یې کوي تر څه وخته بیا کوي نو دا ورته وایي د الله په خاطر نور په دا ولس ورحمېږئ په هغه تللیو کسانو باندې ورحمېږئ د هغو په دغه پاته یتیمانو باندې ورحمېږئ نو که نه یې بیا خو نو موږ دا درته وایو چې الله رب العزت چاته مهلت ورکوي مهلت ورکوي خو په آخر کې دا درته وایي چې ان بطش ربک لشدید بیا د الله ګرفت ډېر سخت دا د موږ ملنګانو ته ورته داسې مه ګوره داسې نن ته ووینې چې مطلب په وزارتو کې دي یا مطلب په غټو غټو جیو باندې دي مقاماتو باندې الله تعالی راوستي دي د دغو ملنګي هم داسې اسانه مه بوله بیا به نو د الله تعالی ګرفت بیا ډېر سخت بالکل واقعیت مننه امیر صاحب کور دی ودان چې خپل وخت به موږ ته راکړه سلامت تاسو ته مننه کوم الله دې اجر درکړي الله تعالی دې توفیق درکړي چې دا د موږ اواز او دا د خلکو مشکلات در موږ پورې د موږ اواز در خلکو پورې د خلکو ته اطمینان په دې کې د الله تعالی تاسو ته نور هم توفیق درکړي تاسو څخه مننه کوم مننه امیر صاحب کور ودان ښه خواږه دوستانو دا به د نن د تا شام خپرونه چې تاسو ته مو ډالۍ کړه تر بیا تاسو ټول په الله سپارم خوشحاله ژوند ولرئ د یو موټی افغانستان په هیله زنده باد افغانستان الله پامان